د دې مینځله مې نشتا بغیر لتا خوشحاله نه یم په ژوند کې. ملګرو څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو کته چې داسې ویډیو څنګه سازيږي د ټول نه مخکې به الایټ موشن ایپ اوپن کړئ. چې کله تاسو الایټ موشن ایپ اوپن کړئ هغه نه پس به تاسو ته داسې انټرفیس راوړي. د دې لاندې تاسو په پلس آیکن باندې به کلیک واخلئ. دلته کې به تاسو ریشو سلیکټ کړئ 9/16. هغه نه پس به لاندې په کریټ پروجیکټ باندې کلیک واخلئ. صحیح شوه. چې به دغه مو کلیک واخلئ هغه نه پس به لاندې په پلس آیکن باندې کلیک واخلئ. په دې ایمیج اینډ ویډیو باندې به کلیک واخلئ. د دې کې چې تاسو خپل په کوم تصویرانو باندې ویډیو سازوئ هغه تصویران به د دې ځای نه تاسو ځان سره سمپل اوس موږ اډ کوو. صحیح شوه. تاسو کتای شئ دلته کې به زه راشم تصویران به موږ راواخلو. تاسو به دغه شان کې خپل تصویران چې کوم دي هغه به تاسو غونډ اډ کړئ. صحیح شوه. لکه اوس دا تصویر دی دا ما راواغوستو په دې یو باندې به کلیک واخلئ په پلس آیکن باندې دا به تاسو ځان سره اډ کړئ. چې کله مو دا ځان سره اډ کړو نو څومره تصویران تاسو اډ کوئ صحیح شوه څومره تصویران تاسو ویډیو سازوئ. دا لاولنی تصویر چې زه لګوم دی سره چې زه کومه طریقه کوم دا غونډو تصویرانو سره تاسو دا طریقه کوئ څنګه چې زه د لاولني تصویر سره کوم. صحیح شوه. نو دا لاولنی تصویر موږ اډ کړو د هغې نه پس به تاسو سمپل په دغه لاولني تصویر باندې د تصویر باندې یو کلیک واخلئ بره په 3 ډاټ باندې به کلیک کړئ. په 3 ډاټ هم کلیک وکړئ په دې فل سکرین باندې تاسو کلیک واخلئ. هغې نه پس به لاندې په مور ټرانسفر باندې کلیک واخلئ. دې کې به تاسو سمپل دا یو آپشن به سلیکټ کړئ او دا پیک چې کوم دی دا به تاسو راغټ کړئ داسې. صحیح شو. تاسو کولی شئ دا به تاسو داسې راغټ کړئ. چې پیک هم راغټ کړو بیا بره آپشن باندې کلیک واخلئ په دې باندې چې په دې مو کلیک واخیستو لاولني سره ته به راشي په دې غږ به کلیک کړئ لاولني سره ته به راشي دې غاړې ته د کی دی تاسو ښکاري پرې کی باندې پلس آیکن دی په دې به یو پر کلیک کړئ دلته به کیو لګوئ. چې کیو مو لګوو دې کې لاندې تاسو به دا داسې راوړئ. صحیح شوه. تاسو کولی شئ چې تاسو دې خو راوړئ نو چې دا بلیک ځای پکې شروع کېږي دا کم بلیک ځای چې دی تاسو کولی شئ چې دا بلیک ځای پکې دلته کې دا دې ځای کې به تاسو دغه کوئ. صحیح شو. چې دې کې دا بلیک ځای پکې نه راځي. صحیح شوه. تصویر به تاسو لږ راوړئ. صحیح شوه. دا تصویر په دې مینس کې داسې دا به تاسو راوړئ داسې. صحیح شوه. چې کوم ټایم کې دا بلیک ځای شروع کېږي که نه دغه بلیک ځای پکې نه راولئ. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ پیک خپل تاسو دغه شانتې راوستو. چې کله مو پیک راوستو د هغې نه پس به تاسو بیا دا چلو کړئ چې لږ به رامخکې شئ. صحیح شوه. چې لږ رامخکې شوئ په دې کې بل کی تاسو هم ولګوئ. چې په دې کې بل کی تاسو کله ولګوو د هغې نه پس به دا تاسو بیا داسې راوړئ. صحیح شوه. چې داسې مینس ته هم راوړو د هغې نه پس به تاسو بیا پرې غش باندې کلیک کړئ اخري سر ته به راشئ یو کی ولګوئ. چې یو کی هم ولګوو دا به تاسو مکمل داسې راوړئ. صحیح شوه. د بل سایډ ته چې اوس دا بلیک ځای کم شروع کېږي دغه ځای پورې به تاسو راوړئ. صحیح شو. تاسو کولی شئ دې خو چې موږ ډېر راوړو نو بلیک ځای پکې راځي بره په سکرین کې دا به تاسو دغه شانتې کې راوړئ چې بلیک ځای پکې نه راځي. خو چې تاسو کله راځئ دغه تصویر راوړئ نو چې دا ستره کرښه تاسو کتلی شئ دا ستره کرښه پر سکرین باندې راځي نو تاسو تصویر بیا سیده راځي. صحیح شوه. چې دا موږ د هغې نه پس به خو لاولني سره ته راشئ او د لاولني چې کوم کی لګولی دی په مینس کې چې کوم کی دی دواړو په مینس کې به دغه شانتې دا ویډیو سټاپ کړئ. صحیح شوه. تاسو کتلی چې دا ویډیو به دغه ځای کې سټاپ کړئ داسې. صحیح شو. د دواړو په مینس کې د دواړو په مینس کې تاسو کله سټاپ کړو هغې نه پس به تاسو یو کیو لګوئ. صحیح شو. بل چې بل کی هم ولګوو په دې کې هغې نه پس به تاسو لاندې په یو آپشن باندې کلیک واخلئ. چې په دې مو کلیک واخیست دا به تاسو داسې بره بوځئ او دا تاسو دې سایډ ته راوړئ داسې. صحیح شوه. چې داسې مو راوستو تاسو ویډیو پلی کوم تاسو کتلی شئ زموږ تصویر چې کوم دی هغه په دغه طریقه باندې ځي. صحیح شوه. اوس دویم تصویر تاسو لګوئ دویم تصویر به هم دغه طریقه باندې ولګوئ. بل تصویر به تاسو لاړ شئ دویم تصویر به خپل راواخلئ چې کوم تصویر به تاسو اډ کوئ تاسو کتلی شئ دا دویم تصویر موږ راواغوست دې ځای کې موږ رالو دویم تصویر اوس موږ رالو نو په دې تصویر باندې تاسو پر کلیک واخلئ دلته کې لاندې په دې پلس آیکن باندې به کلیک واخلئ چې دا هم اډ کړو دا هم کله اډ کړو دغه شانتې کې دغه لاولني سیسټم به دې سره موږ کوئ پلس دې 3 ډاټ باندې به کلیک واخلئ دا فل سکرین به کلیک کړئ هغې نه پس لاندې په مور ټرانسفر کلیک واخلئ دې آپشن باندې به کلیک کړئ دا به هم راغټ کړئ دغسې. صحیح شوه. چې دا مو راغټ کړو هغې نه پس په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ دغه شانتې کې د لاولني سره ته به راشئ په دې کې. صحیح شوه. یو کی به تاسو دې ځای کې به راشئ یو کی به ولګوئ چې کی هم ولګوو دا به تاسو لاولنی موږ ښی سایډ ته وړو دا به تاسو اوس ګز سایډ ته داسې راوړئ. صحیح شوه. چې ګز سایډ ته تاسو راوړئ نو دې کې تاسو کتلی شئ چې د هغلته بلیک سکرین نه راځي دا کی به دباو نشئ دا بیا داسې لاولني سر ته راوړئ بیا لږ مخکې شئ داسې په دغه ځای کې به یو کی بل ولګوئ چې بل کی هم ولګوو هغه به تاسو دغه شانتې به ویسئ. صحیح شو. تاسو کتلی شئ داسې دغسې به ویسئ چې دغه شان مې وړو هغې نه پس به تاسو دلته کې په مینس کې بل کی هم ولګوئ. صحیح شو. بل کی هم ولګوو لاندې په دې آپشن باندې به کلیک کړئ دې سره به هم دغه سیسټم وکړئ. صحیح شو. څنګه چې مو لاولني سره کړو هغې نه پس به بیا په دې آپشن باندې کلیک کړئ اخري سر ته به راشئ چې اخري سر ته راغلی په دې کې هم یو کی تاسو ولګوئ چې یو کی هم ولګوو دا تاسو واپس راوړئ داسې. صحیح شو. تاسو کتلی شئ دې سایډ ته دغه ځای ته چې دغه ځای ته هم راوړو اوس تاسو زه پلی کوم تاسو کتلی شئ زموږ چې کوم دي تصویران په دغه طریقه باندې ځي راځي. صحیح شو. تاسو کتلی شئ دغسې په دغه ترتیب باندې
چې تاسو تصویرونه کله به دغه ترتیب باندې ځي نو هغه نه پس چې کوم د دریم تصویر څلورم تصویر تاسو لګو نو هغه به چې کوم د نو دغه ترتیب باندې تاسو تصویرونه لګوئ چې کله غونډ تصویرونه لګول زه ویډیو سټاپ کوم چې زموږ ټیم ډېر ځای نه شي زه غونډ تصویرونه لګوم هغه نه پس تاسو زه ویډیو وختم صحیح ده عمل کړو تاسو کته شم چې کوم د غونډ تصویرونه لګول زه تاسو ویډیو پلی کوم تاسو کته شي په دغه ترتیب باندې تاسو غونډ تصویرونه داسې ځان سره اډ کړئ صحیح شو تاسو کته شي داسې موږ تصویرونه اډ کړه دا غنه پس چې کوم د دې کلاولنی سره برا شي او په دې یو بلیک سکرین ویډیو زه کوم هغه بلیک سکرین ویډیو لینک زه ډسکرپشن کې درکوم دا غوښتنه تاسو سره ډاونلوډ کړئ باندې پر پلس آیکن باندې کلیک واخلئ دیس کې تاسو په دغه ویډیو ایمیج باندې کلیک واخلئ آل باندې کلیک واخلئ په دې کې چې کوم ویډیو تاسو ډاونلوډ کړئ هغه ویډیو تاسو اوس موږ ځان سره یوز کوو صحیح نو هغه ویډیو تاسو دې ځان سره وګورئ چې کوم ویډیو وي هغه تاسو سمپل دې ځکه ځان سره اډ کوو صحیح نو دا ویډیو دا ما کلیک کړه تاسو کله چې په پلس آیکن باندې کلیک واخلئ دا ویډیو موږ سره دلته کې اډ شو هغه نه پس په 3 ډاټ باندې بر کلیک واخلئ چې په دې مو کلیک واخلئ هغه فیل سکرین باندې کلیک کړئ چې دا مو کلیک کوو د ساوند باندې کلیک واخلئ دیس کې به دا ساوند اپ کړئ صحیح شو نه بیا بیک شي بیا په دغه بلیک سکرین ویډیو کلیک کړئ یعنی په مووی ترانسفر باندې کلیک واخلئ په دې اپشن باندې کلیک کړئ دا ویډیو بل راغټه کړئ دا صحیح شو هغه نه پس بیک شي په دغه ویډیو بیا کلیک واخلئ دا خو دا بلندینګ دی په بلندینګ باندې کلیک کړئ لاندې په لایټینګ باندې کلیک واخلئ په دې کې په سکرین باندې کلیک کړئ دا شي تاسو ویډیو چې کوم دا په دغه ترتیب باندې راشي صحیح شو هغه نه پس چې کوم دی بیا خپل میوزیک سره لګوئ په دې اپشن باندې کلیک واخلئ په دې کې تاسو سره کپاډو کوئ په اډو په کلیک کړئ په ویډیو کې سره په ویډیو باندې کلیک کړئ نو موږ سره چې کوم دی په ویډیو کې د ویډیو کې موږ څنګه راخلو د سکرین ریویو آل باندې کلیک واخلئ خپل ویډیو چې کوم تاسو ویډیو دا ویډیو تاسو سمپل راواخلئ صحیح شو نو زبردست کې ګورم موږ سره چې کوم دا ویډیو دا موږ راواغسته په اپشن باندې کلیک کړئ دا ویډیو موږ چې کوم د اډ کړی دی دا ساوند زنګ پکار دی بر په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ لاندې په ایکسټراکټ اډیو باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو سمپل بیا په دا ویډیو باندې کلیک کړئ ویډیو چې کوم دا ویډیو به ډیلیټ کړئ ښه دا پر ډیلیټ اپشن دی ویډیو مو ډیلیټ کړه د پر ویډیو باندې ساوند سلو کوم چې زه پلی کوم چې تاسو ویډیو خمه تاسو کله چې زنګ ویډیو چې کوم دا په ترتیب باندې تیار شو صحیح شو یا ویډیو لکه سلو کیږي نو صحیح نه دغه کیږي تاسو کله چې داسې تاسو چې کله بیا سیو کوئ دا ډېره ښکلې مزداره سازېږي صحیح شو په دغه ترتیب باندې تاسو چې کوم دی خپل ویډیو چې کوم دغه سازولی شئ صحیح شو ملګرو چې کله مې ویډیو سازه کړه بیا تاسو سره دلته کې فالتو حصه راځي که دا تاسو ټکټ کوئ دا فالتو حصې دغه ویډیو کوم ځای کې چې تاسو پیک ختمېږي دغه پیک په حساب سره په ویډیو سټاپ کړئ په دغه اډیو باندې کلیک کړئ دا اپشن به کلیک کړئ دا به ډیلیټ شي بیا په بلیک سکرین ویډیو باندې کلیک کړئ دا اپشن به کلیک کړئ دنو دا فالتو حصې چې کوم دي دا به ډیلیټ شي دا چې دا سیو کوئ دا خبره سیو دا اپشن په دې باندې چې تاسو کلیک واخلئ په ایکسپورټ باندې کلیک کړئ تاسو سره به ویډیو سیو شي امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي بس مالا راکړئ اجازه ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ बाय खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया